پجنون سکھنما زپا آیاش ماحول گڑن سکھنما پلیون تو او پجنون سکھنما زما پلاس قلم کتاب اپت جہالت پدے جوندن وی زما پلاس قلم کتاب راکڑ کر د جہالت پدے جوندن سکھنما مات د خوب اقبال شاہین یادو مات د خوب اقبال شاہین یادو زپ لیلا او پمجنون سکھنما وی مات د خوب اقبال شاہین یادو زپ لیلا او پمجنون سکھنما د وطن کل مستقبل جوڑے دم استاد ټوپک پدے قانون سکھنما وی د وطن کل مستقبل جوڑے گم استاد ټوپک پدے قانون سکھنما او ز مسلمان د مسلمان ملګری ز مسلمان د مسلمان ملګری ز د کافر سره تړون سکھنما او د خپل خیټ له حلال پخوم او د خپل خیټ له حلال پخوم ز د حرام په مړون سکھنما او ما ته په هر ځای سم لار خی ما ته په هر ځای سم لار خی هیبت غزل تا تشکتون سکھنما